فایل نیو سره ګوره دا چی کوای شي نماویر کوای شي لکه مثال دیتا مودا نماویر که دا ګوره دا تصویر نما سی پوس هیډینګ دا نما شو سایز کوم سایز جوړی لیټر سایز جوړی بای ډیفالت جوړی لیګل جوړی دا ضرب دا کوم سایزونو باندې ملک پیږي ته صحیح دی کنه دا جوړی اوکې ودرو جمشید په نامه صحیح شو او دمو کنټرول ان سره جوړاو شو کنټرول ان صحیح دی کوم سایز یا راوخله صحیح شو دا شو ایدی کومول زیتا ولا دغه نه کوي شي ها کمای یا زیتای دغه نه ته کوي شي ها نارمل مو تقریبا لیټر سایز یوز کوو ها دي کې لیټر تصویره او به دي کې د تصویرونو سایزونه 2003 کا 4 ته لیدل دي د کوم نارمل د وړو سایز تصویرونه دي د مو دي د 46 سی ها 5007 کا 8010 کا 8010 ته لیدل دي 8010 بهر دی مو تصویر لیدل دي اغه نه لګ وړه درمیانه سایز 8010 نه 46 وی نه د ستر سایز وی لکه یو فل سایز دی کنه فل سایز په مانس کې او 46 نه غاټ دیتا 8010 یي اغه یو اغه 1210 اخیری سایز 1210 مو سره دا 10000 به 12 کیږي او یو 12010 دا مو سره دا پرنټر ټری وړا دی ای دی 10000 به 12 شته مو سره اوس فل هول دی 10000 به 12 بهاري مولا 10000 به 12 دی فل سایز پوښوي نو دا بیا نور سایزونه دي دا غاټ سایزونه دي دا پلټر غاټ غنو بوسي دا 640,400 سی دو بسوري سوش پالا ہوگا 46 دور دین دا بسوري دماغ کور گئی کنه اپ پلټر بنیو بوسی بیا پلوټر دا څکلا غوی دا هغه ته شروع شي مړه وټونه استر هغه بینر دی لیدلی دي ابه پلټر وسو بوسی سیزونه ود دغه نویر کی پلټر وسو بوسی پلټر نه کوي دغه خرچه څوره ډېرې بینر یو کی رنګ غاړ مړه ګیلنی اور ولی ټیمونه اور ولی پوښ می خبرې پوښ وی کنه دا خبره شو دغه نو د سایز کومای زته وای شي ته ها انچز کې خالی پکسل کې خالی سنټیمټر کې خالی ته مرزي ده ها او دا ار جی بی خالی بیٹ میپ خالی اوس بیٹ میپ ته کله کو کنه کرنګین د سپیډ ته تور شاوې د بچوي ساده وي بیٹ میپ دې نه راځي اوس فعل هولین نه راځي دا مو دا نه به کنورټ کوو ها موډ به د مو بیٹ میپ کوو دی واجی نه صحیح نه انا بالا یې جوړه کا ग्रे स्केल की भी रोड ग्रे स्केल دا یو منټ لیر مغالات سلیکټ کړی دی کنټرول ان نور صحیح و لیر مغالات سلیکټ او صحیح ग्रे स्केल کې موږ کنه ग्रे स्केल صحیح شو ها بل دی کې کنټرول ان بیٹ میں بنی پوسه لک سکریچز غوندي کی وی هنور انداز شونتی وی ساداوی هلګو سکریچز وی ور باندې خیر خاص نه کوي لکه پنیو باندې پوښ وی کنه نو دا ټول دی ار جی بی د مو کوم راخه د ار جی بی دی سی ام واي لغون کی کلر سپینی نور ار جی بی غوندي کی د لیبارټری د لغون کی دی باندې سرول زیوتی صحیح دی کوم کلر ته استعمالای دا دی او بیک گراوند څنګه وایډ غوړي کده سي بیک گراوند کلر ک خپل کلر کوم کلر دی دالتا ترانسپیرنٹ تو سپین کلر دی او کبه وته سنا د سیوا کنه وایټ کې ار جی بی کی چه ترانسپیرنٹ ان ترانسپیرنٹ صحیح ده خپل فایل اوپن باپي کنټرول او سره کی ډبل کلیک سا کی صحیح شو درې طریقې شو بل براوز دغه نه کاوشي د انټیټ د پاره خو انټیټ دي په څنګه انټیټ کې هته تصویر د سینه خایلو غند براوز هي به خي ها
اوس براوس کوي کوم تصویر خالي راخسته شي دا اوپن طریقې دي کومې طریقې سو اوپن کوي خدا هغه د پاره خدا هغه کې موته 98 کې موته تصویر نه خینه به دا طریقې سره براوس کوي شي صحیح ده اوروش اور پسې بل نه فایل اوپن از هغه کوم فوټوشاپ کې سیو شوی اوس جی پی جی فایل سره نشي کولای نشي کولای صحیح ده هغه کله سیو شي فوټوشاپ پی ایچ ډی کې سیو شي سیو وسانه سیو اوپن کیږي دا الګ کیږي چې فایل سیو دا د فوټوشاپ جی پی جی نه د چی پی ایچ ډی دغه کې سیو کې دوباره به اوپن یې سکولای شي ها نور جی پی جی فایل نه کوي پوه شو غوا کوم اوپن ریسنټ کوم دو دینه مخ کې کولوي دا تصویر ته کولو کړو صحیح ده دینه مخ کې دو بل کوم کولو کړو دا د کولو کړو نو اوس کولو کوم انسي وغیرہ وغیرہ کوم تصویرون کې تو کور کړی تا خی بل د فایل سیو از دی جی پی جی بس دا کې جی پی جی کې موږ د جی پی جی د سی فارمیټ څخه دا ټولو کې کولوي د مختلفو پروګرامونو مختلف فارمیټ دي پی ایچ ډی فوټوشاپ خپل هغه دی فارمیټ دی بی ام پی بیا پینټ کې کور کې پینټ والا شکل به وترسي جی پی جی شکل لیدا رہی کنه دا جی پی جی شکل دی صحیح دی بی ام پی والا پوسه پینټ والا غور باندې جوړي لیدا ان سی آر یو پروګرام خپل غوي ورکی صحیح دی زنه پی ان جی زنه پی ایکس زنه پی ډی اف دا اډوب ریډر کې کولوي بیا ایک روبوټ ریډر د چې انسټال کړی دی اخ کې بیا کیږي ها د ایک روبوټ ریډر ډیر الګ خوندګي شاید پروګرام دی ودی کې ډیر زیو ټیکسټ رسی ها ایک روبوټ ریډر مو سره وا دالته بیا ما خاتم کړي سي شو د آر یو خپل فارمیټ وی سره ها او ټی ای بی ټی ټی اف دا وغیرہ ټول فارمیټینګ دی په دې بوښوي نارمل مو جی پی جی بی ام پی پی ایچ ډی دا شون استعمالو او جی پی جی د سه فارمیټ زار پروګرام کې کولوي ها او ټول کې حل کوون دي کې په هغه سیو فار ویب نیٹ د پاره لګا سیو کوي څنګه سیو کوي دي کې تلک سو کور بورا کوي کنه لکه مثال کے طور پر دې رنگ تیزوي کماوي او گیف شکل کې گیفت لیدل دی گیف ګوره د څه شکل وړي د څه وړي دا شون دی وړي گیفت کا پړکیږي نه ا گیف کی وی ها پړکیږي نه تصویر ا گیف ا جی پی جی کې بنا سیو کوي ها ا جی پی جی کې بنا پړکیږي دا گیف کې به کوي گیف په کې بوتا کوروا کې په ایمیج ریډي کې هغه نمبر باندې ار سوال لګي دا نه به گیف کې سیو کې به ډایرکټ اپلوډ شاپ تر وای او د جی پی جی کې سیو کړه تو سپارکینګ والا جوړي به سپارک نه کوي جی پی جی کې د بیا د تکای چی کې به کوي گیف کې به کوي ها صحیح شو گیف نمبر یې گیپ 128 ته یو 128 د غوی دا بیٹ وی 28 بیٹ د کلر دی ګوره دا شونې کلر کې غوړې دا شونتي ځکه ته سیو کې به دا شونې کلر کې کبه دا شونې نه به دا شونې کلر کې د سی که تصویر کلر به خرابي صحیح ده دا غیدی خپل غوی جی پی جی کې گیف کې پی ان جی کې کوم یو کې سیو کوي صحیح ده کله سیو باندې کلیک کا چې ته سیو کوي بس سیو دا خبره وی دا وی دا وی نو ها ریوارډ باندې با پیږي کوم کورس تور کی کړي چې خپل اوس تین د خپل حالو تر ولا څنګه خپل حالو تر ولا د سیوا کا دا شور کی اسې نور کورس ار سور کی ریوارډ باندې کلیک کا خپل حالو تر صحیح شو نه دا پلیس ان شاء الله صبح بیا وکړو ها ٹھیک ہے کنه پلیز بیا صبح وکړو دا غوښتنه شو